چې دا کومه ریل ارتغل ډرامه ده د ترک ده د دې نه به زه په خپل پوزیشن کې سازو مورله ته یو مسلمان ایسیایی کریکٹر کې نو سه یاري کې خو نه یاري کم از کم یو نیم لاک روپۍ به زمونږ په دې ګټه په تورو ډیر سامان دی راغلی دی برابر شوی پیدي دا خو ډیره زیاته لانګ ډرامه ده ډیره زیاته کم سی کم سات آٹھ سیزن په یو سیزن کې ډیر زیاتې ایپیسوډ دي نو دا به تاسو سوپر جوړوي را غوښتلې ځان ته تیارې نو مونږ ته 10,000 روپۍ یوه وردی ویله نو هغه چې کومه ده اووه سیزن ډرامه دوی سازه کړې ده نو دې کې به یو سیزن هم زمونږ ډرامې ته نه رسي زما د زړه په حال به څنګه پوه شي په هر حالت کې مې خندلي درته السلام علیکم ګرانو کتونکو زه مراد علي کټلنګ د پرواز ټي وي لخوا او پروګرام فن او فنکار قدرمنو نننې پروګرام زموږ په شریګل کې د چرته چې د مشهور ډرامې ارتغل غازی ریکارډینګ شروع دی دغه ریکارډینګ د دې ډرامې د پښتو ورژن دی نن دا پښتو ته کنورټ کیږي دا غي پوره کاسټ موږ سره موجود دی دوی سره خبره د خبرې اترم کوو د دوی د ریکارډینګ باندې ورچې دا څنګه دا ډرامه جوړی کی څنګه ریکارډینګ کی نو راځي دوی د کاسټینګ سره خبرې کوو السلام علیکم وعلیکم السلام ستا خپل نوم څه دی زما نوم جی زیشان دی او په دې کې زه د ارتغل رول ادا کوم ارتغل مطلب مین کریکٹر پکې تا جی مین کریکٹر پکې زما دی تا څنګه دا سوچو کو چې زه دا ډرامه پښتو ته کنورټ کوم او دومره خو یو ډیر غټ دغه نه ډیر بوګ د ډرامه کم سی کم 7-8 سیزن دی نو دا به تاسو وکړي شي یره جی دا خو مونږ وکټلا تقریبا د نن یو نیم کال مخ کې دا ډرامه چې پېمس و پاغه او چې ګورم نو کم سی کم کال نیم پکې ستوري ګورم نو دا ټیم پکې بالکل دغه سی ټیم لګي چې ډیر ټیم نه ورکه مسما مې د مرګرو ته وی ما په دې ډرامه باندې شروع کو دوی لا خند وی دا مونږ تیار نه کو کم از کم زمونږ 10 منس وشو چې مونږ دا وردیان یو دا کم اپیسوډونه دا چې ریکارډ کړی مونږ پریکټس وکړو د تورو تقریبا سلور میاشت 10 منس مطلب لس میاشت تاسو دا وشو لس میاشت زمونږ وشو چې په دې مونږ شروع کړی دا په دې کې سلور میاشت به مونږ پریکټس کړی دا وردیان هم سازې کړی او وسم شروع کړی دا یو سلور اپیسوډ هم ریکارډ کړی دی د خیره او ریلیز کړم په کلاسې دي کنن دي بس یو ټریلر هم صرف خودلې د میډیا ته نور ارسم مونږ سره دي مطلب اپیسوډ لانه دی نه نه اپیسوډ هم لانه دی اپلوډ کړی در دوه چې دی پروډوسر څوک دی یره جی پروډوسر خو زه خپل یم او ډایرکټر ډایرکټر موږ سره ګل پام صاحب دی دا په دا ور دی مردې چې جوړه نو دا خو دی باندې ډېر غټ خرچي مرشي راځي نو دا تاسو څنګه برداشت کولی شي بالکل جی په دې باندې ډېر خرچه راځي موږ را غوښتلې ځان ته تیارې نو موږ ته 10,000 روپۍ یو ور دی ویله نو هغه موږ نشو برداشت کولی دا غي لوړ نو بیا په خپل اساس یې کړی دا مطلب د شوق د خاطر تاسو دا دومره سټرګل وکړو بالکل موږ واته به خرابې کړی بیا دا غي نه بعد دا صحیح سازې کړی دا ډیره زیاته لانګ ډرامه ډیره زیاته کم سی کم 7-8 سیزن په یو سیزن کې ډیره زیاته ایپیسوډ دي نو دا به تاسو سوپر جوړوي یره جی مونږ په شورو کړی دا مونږ به 20-30 ایپیسوډ سازو کو چا دی پښتنو مونږ سپورټ کولو نو مونږ به سازو کو یو سیزن هم ساز کو دوم ساز کو کو پنځم ساز کو چې پښتنو هم سپورټ نه کوو نو بیا به نیمه کې پری مطلب اراده مشته چې مخ کې لاړ شي خو سپورټینګ ضرورت به دی چې دا کومه ریل ارتغل ډرامه ده د ترک ده د دینه به زه په خپل پوزیشن کې سازو مورله مطلب تاسو سره دغه کمی دي فیسیلیټیز کمی دي پیسې او یو سبل کمې دې دغه وجه تاسو نه کمزوري کیږي بدل کم از کم یو نیم لاک روپۍ به زمونږ په دې ګټ اپ او تورو ډیر سامان دی راغلی دی برابر شوی پیدي بالکل او لازمي خبره ځکه چې دا کم سرمن یو سبل سپدې کې لګې دي کنه بوټا نو تورې یو سبل بالکل دا قص لک بک به یو نیم لاک برابر شوی لا لګي په چې کوم دا او سیزن ډرامه دوی سازه کړی دا نو دې کې به یو سیزن هم زمونږ ډرامې ته نه رسی او بالکل دا غنه به مونږ کار پکې کوو په قدرمنو دلته موږ سره یو بل کریکٹر هم ولاړ دی هغه سره خبرې درکو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو خپل نوم څه دی محمد حمزه خپل نوم دی او په دې ډرامه کې موږ کریکٹر دی تورګوت یعنی نورګل نورګل نو ته دینه مخ کې تاسو کار مار کړی دا ډېر ګران کریکٹر دی تاسو څنګه کولی شي دا چې نور پنی کې کار کړی دی او دا هم نه دی کړی خو لکه پریکټس موږ ډېر وکړو کولی شي مو شکر دی او د دې ډرامې سره ډایلاګ مې لاګیا س د نور سین صبر ته وکي وین تبر چې لکه داغه د چلولو کوم سټایل دی او دا ته وکم د دې ډرامه کې تاسو کریکٹر دی د بابر بابر مطلب هیرو کریکٹر مو جی دینه مخ کې تاسو ته کار کړی کنه یاره دینه مخ کې مونږ کار نه دی کړی دی ډرامه کې پړمبي زل دی ډرامې ته رالي پړمبي زل د دوی چاول د ډرامه شروع کړل نو ما وسر تلکه خمه وته کړې ونه بس بیا
دوی دا کار چې ما ولید یاره دا ډیر ګران بس بیا دې زیست واپس شوم او یاره دې زدا بس دغه شوم کار ګران بل دا ټیم ډیر زیات غوړي او ډیر سخت کار دی نو هغه بس بیا یو ټریلر دغه کو جوړ کو نو ټریلر ما وکړ نو هغه نظم متاثر شوم نو بس بیا مو سره پکې سو واغست مطلب هغه ټریلر نمبر خون راغ هغه ټریلر ډیر خون راغو نو بس کار دې سره شروع کار مو سره شروع خو کار ډیر زیات ګران دی دا خو ډیر وګد ډراما ته به اخیره پوری بوسره کار کې کوم یا ان شاء الله اخیره پوری بوسره کار کوم میاس کې بده زی خو نه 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 ما بس دې پښتنو ته پیغام دی بس مونږ چانل پیسې نه غواړو نور څه چانل سي تمه نه لرو بس مونږ دې صرف سپورټ کی ستا په دې ډرامه کې څه کریکټر دی مو بګه دې عیسایو نو کریکټر عیسایو کریکټر دی نو ته یو مسلمان عیسایي کریکټر کې نو سره یاري کې خو نه یاري کوم نه خو دوی ماته وی چې لا ولې ماته چې ستا دې ډرامه سره شوق نشته او ته بګه دې دا کریکټر والے کستا شوق سي وو ته به دې کریکټر نه لګو دا غته به مسلمانو پازیټیو ته بدراولو او دا دغه کوم نو نو اوس مخکې څه خیال لې مز مخکې مخې شوق مو سره دی د دې څه به دغه په ولي په ولي ولاړ یم دا کریکټر به کې او دا کریکټر په خو به نه شوګر دې خپې خوشاله ټیک شو ا قدر منو دلته وسوم سره بل یو داسې کریکټر ولاړ ځای په صفر دا مطلب په کیمرا نه دی راغلو خو دوی سپورټینګ کړي دي دا سومره سامان چې دی یو سبل سیدا غوندو لغه تیار کړی سره خبرې درګو السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم زما محمد عباس نوم دی زه ترکانې کار کوم کارپینټر یم دا زما ملګری دی دوی دا ډراما ډیر په شوق را شروع کړی و نو دوی ته تبر او د تور مور د شیزونو ضرورت و نو دا دا وسره ما وکړم دا به زه جوړ کړم ان شاء الله خو خپل مزیدار نو دا تصویران مصویران موږ وکړه او لکه قشانتي تبرونه او تور مور دا نیزه دا مې ولا جوړ کړې ا دې دې پیسې غستې کرا نه جنا دا خو د دوی سره سپورټ وکم جی دوی کار ډیر په شوق روان کړي دي نن چې دوی ته په شان مطلب دوی د شوق د خاطر ته د قرباني ورکړه او جی تا دا سپورټ دغه ورته وکړه دغه سپورټ مې سره وکړه اخر کې کتون کو د څه پیغام ورکول غواړي یاره جی زه به دوی له دا پیغام ورکم کو بل د څه تکړه پروډوسر او مونږ سره امداد کوي لکه یعنی زمونږ سپورټ کوي نو زه دا د واده سره وایم چې دا کومه ریل ارتغل ډرامه د ترک د دینه به زه په خپل پوزیشن کې سازو مورله مطلب تاسو سره دغه کمې دي فیسیلیټیز کمې دي پیسې او یو سبل څه کمې دي دغه وجه تاسو نه کمزوري کیږي بالکل مونږ بس دغه وجه کمزوري یو چې مونږ ته صحیح پروډوسر ملاو شو نو چې کومه دا و سیزن ډراما دوی سازه کړی دا نو دې کې به یو سیزن هم زمونږ ډرامې ته نه رسی په قدر منو تاسو قتل دوی خبرې مو مورې دي دوی دغه ستړي مو قتل دوی دغه پایټ ماټر سره تاسو ریکارډینګ وکړو یقینا چې خوشحالي به دوی سره سپورټ کوي دوی سره ودرې کوي دوی سره کو پروداسي او پروډوسر ملاوي کی دا غو سره مطلب خرچ دوی سره کول شي دوی به دغه مخ کې بوزي دغه ډراما به د سونو سیزن چې دغه به دیو کی اوس په تنظیم جات غواړم هر چاته چې خوشاله او آباد اوسه الله پامان